که چیرې دا شکل موږ ته یو مکمل یا پوره عدد یا شی راښیي، دلته موږ ولیکو پوره پوره شی، نو زموږ پوښتنه دا چې دغه لاندې شکلونو څخه کوم یو به موږ ته نیمایي شکل یا نیمایي عدد راښیي. نو زموږ پوښتنه دا چې یو پر دوه کوم یو دی کې موږ ته راښیي. نو تاسې ویډیو ودروئ او د دې د پیدا کولو کوښښ وکړئ. ښه، راځو موږ په ګډه باندې دا اوس پیدا کوو. نو زه که چیرې دا یو پر دوه په شکل کېښودل غواړم، زه به راځمه ځکه دلته یو داسې یو شکل رسم کړمه او زه دا نیمایي پکې ښایمه، نو زه به دا په دوه مساوي برخو وېشم دې ځای پورې. او اوس به زه دا په دې رنګ باندې دا یوه برخه ترې د دوه نه یوه برخه ترېنه راخلمه، نو داسې دا یوه برخه موږ ترېنه رنګ کړه، نو دا زموږ یو پر دوه برخه شوه. ښه، اوس دلته موږ ګورو چې دلته د پاتې شکلونو کې یو هم په دوه مساوي برخو نه دی ویشل شوی. دلته یو دوه درې څلور، دا په څلورو برخو ویشل شوی، دا یو دوه درې څلور پنځه، دا په پنځو برخو ویشل شوی، دا یو دوه درې څلور پنځه شپږ، د دې شپږ برخې دي او د دې درې برخې دي. نو دا څلور، دا پنځه، دا شپږ او دا په دریو برخو ویشل شوی. اوس پوښتنه دا چې موږ څنګه دغه نیمه برخه یا یو پر دوه برخه دغه شکلونو سره د دې اړیکه پیدا کوو، چې وګورو چې دغه شکلونو کې کوم یو چې په څو برخو ویشل شوی دا برخې ترې اخیستل شوي یو پر دوه جوړوي او که نه جوړوي. نو د دې یوه طریقه دا ده، موږ که چیرې دغه شکل اوس دې شکل سره پرتله کوو، نو که چیرې موږ دا هم په څلورو برخو وویشو نو وګورو چې څه چل کېږي. نو موږ راځو دغه دوه برخې چې دا په دوه مساوي نورو برخو باندې ویشو، دا به دوه به دا شي او دوه به دا شي. تاسې وګورئ چې موږ هغه یو پر دوه یا نیمه برخه چې رنګ کړې وه هغې کې څه تغییر نه دی راغلی، صرف یوازې دغه برخه چې مخکې یو پر دوه برخه وه هغه په دوه نورو برخو ویشل، نو دا دوه برخې شوې، یوه برخه دا شوه یوه برخه دا شوه. دلته دوه برخې رنګ شوي له څو نه، له څلورو نه. دلته ګور، دلته هم یوه برخه او دوه برخې دا له څلورو څخه رنګ شوي دي، نو دا دواړه سره یو شی دي. که چیرې موږ دغه برخې راواخلو او دا دلته راواړو، نو دا دواړه به څنګ په څنګ شي، لکه دې غوندې دا شکل به موږ ته په لاس راشي. نو موږ ویلی شو چې دوه پر څلور، دوه پر څلور برخې دا عین همداسې دی، دا مساوي دی ده یو پر دوه سره، دا دې سره مساوي دی. راځو دا یو شکل ګورو. نو دې کې موږ ګورو چې دا په پنځو مساوي برخو ویشل شوی او درې برخې ترې ناقصه شوي، معنی دا درې پر درې پنځمې برخې دي. راځو موږ دا دلته یو رسموو دې شکل، او دا په پنځو مساوي برخو باندې ویشو. راځو اول دې کې ګورو، دې کې هم درې اخیستل شوي دا او دا یو پر درې دی. ښه، اوس دا په پنځو مساوي برخو ویشو. موږ کوښښ کوو چې برخې سره مساوي، یوه دوه درې څلور او دای پنځه. د دې څخه زموږ څو پکار دي؟ زموږ پکار دي پنځه مساوي، درې مساوي برخې. نو راځو موږ دا رنګو، دا یوه برخه موږ واخیستله، دوه برخې او دای درې برخې، موږ دا درې برخې واخیستې. دا موږ څنګه وکړه؟ دا په اصلا کې موږ همدغه شکل دلته بیا رسم کړو، دلته دغه رنګ شوي خانې مو په یو ترتیب کې ښودلې. دلته موږ سره یو دوه درې او دلته موږ سره یو دوه درې. که چیرې موږ دا دوه خانې بېرته دلته را واړو دغه ځای ته، نو موږ ته همدا شکل په لاس راکوي. دلته موږ ښکاره ګورو چې درې پر درې پنځمې برخې دا له یو پر دوه یا نیمایي برخې څخه لویه ده. که چیرې دا شکل موږ په دې رسم کړی، نو دا به دې ځای پورې را پوره کېدلو. نو معنا دا چې درې پر پنځه له یو پر دوه سره مساوي نه دی. راځو دې درې شپږمو برخو ته راځو. دا موږ راځو دې لپاره هم دلته یو شکل همدې اندازه باندې رسموو، او له دې څخه بیا موږ نیمه برخه راخلو، یو پر دوه برخه. دا یوه برخه ترېنه موږ په خپله خوښه راخلو رنګوي. داسې موږ یو پر دوه برخه، یعنې یوه نیمایي برخه موږ له دې څخه واخیستله. نو اوس دې لپاره چې زه دا له دې سره پرتله کړم، زه کولی شم چې دغه برخې دا په شپږو برخو باندې ویشم. دا یوه برخه، دا هم درې، درې برخې شي او دا هم درې. زه کولی شم چې دلته یو او دوه او دا هم یو
او دوا نو مون سره دوا وداني درې درې برخې شو ټول کې مون سره شپږ برخې کیږي وزن تا ګوره مون سره یو دوا درې ګوره ما هغه څومره چې نیمایي شکل د ټول شکل څخه رنګ کړی هغې کې کوم فرق نه دی راغلی ما یوازې دغه دا برخې په وړو وړو کوچنیو برخو باندې وویشو نو دا مون سره د شپږو څخه درې برخې شو یا درې شپږمې برخې شو دلته مون سره یو دوا درې شپږمې برخې دي که چیرې زه دا دوه برخې راواخلم او دې خوا ته یې راوړم دا بیرته مونږ ته هماغه نیم شکل راکوي لکه دې غوندې شکل مونږ ته په لاس راځي مونږ ویلی نه شو چې درې پر شپږ هم مساوي دی له یو پر دوو سره داسې دا شکل مونږ وایو چې دا مساوي دی له یو پر دوه سره دا هم نیمه دی او دا هم نیمه دی راځو وروستي یو پر درې شکل ته دې لپاره مونږ راځو شکل داسې ورته رسمو په همدې اندازه او دا مونږ په درېو مساوي برخو باندې ویشو دا یوه دا دوه او دا درې برخې اوس له دې څخه مونږ یوه برخه راخستې یو په درې دی دلته هم راځو مونږ یوه برخه ترېنه راخلو نو دا مونږ رنګو داسې یو پر درې برخه مونږ له دې څخه واخیستله دلته تاسو ته روښانه ښکاري که چیرې یو پر درې له درې پر شپږ سره مساوي وي نو دا دلته رارسېده خو دا نه دی رسېدلی نو په دې معنا چې یو پر درې له نیمۍ څخه هم کوچنی دی نو دا هم ورسره مساوي نه دی.